لقد اردت ان نا والله صار لازم يسمني بس روجو يمي سوابي داس او خير عليكم وكيل خان مودي وكي مودي دي هم بچا پکور کے معلوم رات نه دی واشنگٹن ڈی سی دی دی وكي ٹھیکہ دار شو ما او ٹھیکہ میں اگس شاد میں نائک لا سرکانا نا سکڑی چ بھائی تم نے پی گی سرکانا پلا راڑ تلی من دی نو دے دی سر من لا اون جدی ان مارے پس طریقے جوڑی ترکان ویخی دی نبی جنا خیر دی امن دي چه ويس کړي نا والله سار اس مې سم دي بس روجو يم څه ثوابي دا څه وي او الماري بارا کې څه وي الماري بارا کې دا وي مسجد مو دا ټیکه دار دي بس مار کړی مو وي او څنګه چې تزان یاره تم ټیکه دار او کنا پتا نه پي ګو سار اس سي حساب سي کتاب دې لس بجې به ګار اغلي پاک خاجي سار په 15 بجې پاسو لي دا مې ځان د بخلو ني سره نا بس زو ګار نه نه بس خیر ته کو کنه لګ زم چې دا کار ختم شي په وخت کو خدا خپل قابلیت بارا کرا ته سو وای ته سو قابلیت خدا ما لا سن سره دې دا ګیم کار کو او پیسې پر نه پی پاک خدا دال مارے اندر تو سکھے ما چل مارے پدے سبل شو جوڑ کر تو بازی کی با انا اہلا ترکانا اندی چھ بھائی سم نے پیو دمرا قابل دی چل مارے نے پتہ نہیں سے جوڑ کو سدا دی قابلیت اندازہ تا بخلے لگو لے چھ گورے اور تے گسات کی اپی ترا نہ نوال دا مار کر والا قدم نظر میں لے گی یار السلام علیکم امار نو سنگر خیریت تے خے دا تما دو مر گری دی یو شفی خان نے یو باسط خان نے رات بڑا نوخر دوسی نون کی دی او دا چور دا گری ٹائم کی کار کئی فرمائش لگی آئی پکی نشتا بنور خورا سے خاص سے نشتا پکی تو سسکار دیکھا تھا ہم کو نو سکے والی چھٹی تم نے دوا تو نہ کا بس کر دے کنیا دا من لا من پچھو ہاں جی ہاں ابھی دوا لے روانی ہاں دعا گانے میں کیا لگا ہاں سب کی قبا نہ کر دی بنے کے یہ والی کار ہو رہی تو صحیح دستا پھا ہاں ہاں ماں نہ دے بس پورا من کو کار دے انے کار ہو رہی ہے پورا بھائی یہ نور سر بس کے دانی میں جبرے ہوا کنا بدا بمدا ہاں دیلے بھیا راجو ہاں کال بس کال بس بس دغه دې مسته ناو دا دا وې په دې څه نه کا نو واجب دې په دې باس کړو سو پس باس فری دې چې دې پسې باس فری چې دې پسې ها ها دا دې مړ شو پکې بس چې شي دا کوم بس امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شي وي که خوښه شي نو لایک وه که لایک نی نو فالو وه که هغه نی سبسکرایب وه او یاد شیر وه او که ارس دام نی ځان له سر مات کې او که نوی مو خوښه شي نو سبور مو کتسله او بس مانګ له اجازه تر کړې د لوی الله پامان په دعاګانو کې مو یاد لره او بل خبره ده الماره به نیکسټ سنډے مکملېږي نو دی بل پارت په بل سنډے اپلوډ کیږي ان شاء الله